السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. شکیل خان روډ چې د خوبه راپازولم چې ښایسته موسم دی، نن به ما دا شعرونه خامخا ډالۍ کې شکیل خان چې د بټګرام سره تعلق لري زما خوب ملګری دی، هغه د یو څو شعرونه چې هغه باندې خلک لیدلي دي د هغې غوښتنه یې کړې ده، وایي لکه پړانګ او ازمری او څوک خامار راته جوړېږي، دعا چې چا نه اخلم نو ازار راته جوړېږي، په مینه کې نصیب مې دومره خوار دی زوروره چې ښکلی چېرته وینم نو پلار راته جوړېږي، او طبیبه دا دارو دې چېرته بل چا باندې وخوره، په یار مې اوس نظر شو بس قرار راته جوړېږي، او فیسبوک او د ټیک ټاک راله دا نوی کل تباه کو، هر کس په ګډ اثر دی دا کار راته جوړېږي، او په ور کې راښکاره شو چې ساګره دا مې واوره کوڅې ته نور را نشي ګورې کار راته جوړېږي. او یو څو شعرونه نور یې غوښتي دي چې څه بې ضمیره بېنوا وختو، ډېر بې غیرته مې اشنا وختو، ما چې په ملا تړله نر مې ګڼو هغه لالۍ خو مې جړا وختو، او ما چې نوم نه هم نفرت کولو قسمت پوڼۍ کې راته بیا وختو. او یو څو شعرونه دې ورته نور هم زما له طرفه ډالۍ ځکه چې باران دی، موسم ډېر ښایسته دی، وایي په خوب اوده ده او باران وریږي، د جمې شپه ده او باران وریږي، د سیند په لاره کې کورونه ویوړل، د غم شیبه ده او باران وریږي، سلې ونې د بارانه کې ګرځي، ټوله لمده ده او باران وریږي، سلې ونې د بارانه کې ګرځي، ټوله لمده ده او باران وریږي، زمونږ دیدن به په باران کې کېدو، زما خفه ده او باران وریږي، ساس کې د زلفو نه لګیا د څنډې ډېره غصه ده او باران وریږي، چرګې بچي کړل د وزرو لاندې څه عجیبه ده او باران وریږي، او د ساګر غیږې له مدهوشه راله بیخي نشه ده او باران وریږي. نو شکیل خان بټګرام ترې دا شعرونه زما د رخه په درنه مینه باندې ډالۍ. والسلام.